د افغانیو ارزښت لوړوالي پاکستانیان حیران او غوسه کړي ده چې څنګه. نور جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د افغانیو ارزښت پاکستانیان غوسه کړي. بل موبر په خپل یو تازه راپور کې ویلي چې د نړۍ په کچه تیر کال تر ټولو غوره کرنسي افغانۍ او بې کفایته پاکستاني کلدارې دي. راپور کې راغلي چې افغانۍ مثبت 15% وده کړې، خو کلدارې بیا منفي 30% ټیټه شوې ده. وايي افغانۍ د ډالر پر وړاندې خپل ثبات ساتلی، خو کلداره ورځ تر بلې رالویږي. راپور کې زیاته شوې چې د افغانۍ د ثبات اصلي دلیل د ملګرو ملتونو د نقدي ډالرو مرستې کڅوړې دي. بلخوا پاکستانیان خپل حکومت ته د پیغور په ډول ویلي چې افغانستان د 40 کلونو راهیسې جګړه ځپلی، خو بیا هم خپل د پیسو ارزښت ساتلی. مګر پاکستان چې یو اټومي هیواد دی، د پیسو ارزښت یې په ځلونو له افغانۍ څخه ښکته دی، چې دا د شرم وړ خبره ده. بلخوا د پاکستان د صرافانو اتحادیې مشر وایي هره ورځ په اوسط ډول له پاکستان افغانستان ته 50 میلیونه ډالر قاچاق کیږي، او دا کار په ډیره یو ګټور کاروبار بدل شوی. پاکستان کې د یو مالی مشورتي شرکت اجرایوي مشر خرم شهزاد بیا ویلي چې د افغانستان بازارونه د ورځې له 10 څخه تر 15 میلیونه ډالرو ته اړتیا لري، او اټکل کیږي چې نیمایي له پاکستان قاچاق کیږي. خو د طالبانو تر کنټرول لاندې د افغانستان بانک ویان حسیب نوري وایي افغانستان د دې هیواد اقتصادي ملاتړ لپاره کافي ډالري زیرمې لري. د افغانستان بانک هره اونۍ 18 میلیونه ډالر لیلام کوي. بلخوا د ملګرو ملتونو د 40 میلیونه ډالرو نغدي کڅوړې افغانستان ته رسیدو سره په افغانیو بدلیږي، چې ډالر د افغانستان بانک خزانې کې پاتې کیږي. ګمرکي تعرفې په ډالرو راټولیږي، چې د طالبانو د مالی ملاتړ بله سرچینه ده. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.